الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز تاسو څنګه یې خیر ټیک ټاک امید درا به سلام تاسو بخیر ټیک ټاک په ز سمیخان یم سمیخان ابیشلی فیسبوک پیج نه او سمیخان ابیشلی ون یوټیوب چینل نه پنیر تاسو زموږ مخاطب یم ملګرو زه تاسو ته یو داسې ټریک خیم چې تاسو هغه ټریک زده کړئ ان شاء الله تاسو ته ډېر اسانتیا راځي ټریک دا دی چې یاره زیاتره ورونه به یې ګنده وي چې موږ خپل فیسبوک استعمالو خو چې فرض کړو موږ پکې دویم آی ډي ورچو یا دوه آی ډي زموږ د فیسبوک یا درې نو بیا هغه یو لکه موږ ختمو او بله پکې دوباره ورچو نو نن به زه تاسو ته داسې طریقه ښیم ستاسو واتساپ او فیسبوک مثال په تور تاسو درې څلور واتساپ هم په یو ټایم باندې استعمالولی شئ یا درې څلور مسنجر هم استعمالولی شئ درې څلور فیسبوک هم په یو ټایم باندې به تاسو په خپل موبایل کې استعمالوئ نو چېرته ځئ م راځو موبایل سکرین طرف ته او تاسو ته به زه دا طریقه ښیم چې په یو ټایم باندې به تاسو څلور یا درې یا لس واتساپ یې څنګه استعمالوئ ملګرو که اوس هم زموږ چینل په یوټیوب کې سمیخان ابیشلی ون تاسو سبسکرایب کړی وي نو مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دباو کړئ چې څه قسم نوې ویډیوز راځي چې نوټیفیکیشن تاسو ته په ټایم باندې ملاوي که په فیسبوک کې تاسو موږ ګورئ نو مهرباني وکړئ دا پیج چې دی دا تاسو فالو کړئ سمیخان ابیشلی ون فیسبوک پیج چې کوم دی نو مهرباني وکړئ دا تاسو فالو کړئ دا ویډیوز د خپلو ملګرو سره زیات نه زیات شیر کوئ چېرته ځئ م راځئ موبایل سکرین طرف ته چې زه ته طریقه وښیم راځئ چې موبایل سکرین ته نو ملګرو تاسو راغلی خپل موبایل سکرین ته موبایل سکرین ته چې راغلی تاسو به داسې چلو کوئ چې تاسو به ټول نه لومړی لاړ شئ پلی سټور ته صحیح ده پلی سټور ته تاسو راغلی اوس دلته پلی سټور ته وکېږدئ ها د پلی سټور خو کلیک کړو په دې کې به تاسو ولیکئ د ملټي سپیس صحیح ده دغه خو پکې ولیکو داسې قسم اپلیکیشن به تاسو ته راشي ټیک ده چې داسې راغی نو تاسو به هغه انسټال کړئ صحیح ده ما خو الریډي انسټال کړی دی ستاسو نه کو پرمیشن غواړي نو تاسو به الاو کړئ او خپل اکاونټ به تاسو بیا کولاو کړئ صحیح ده چې دا خو انسټال کو بیا به داسې چل کړئ چې را به شي خپل دغه ته د اپلیکیشن ته به راشي صحیح ده اپلیکیشن ته یې دی اوس موږ رالو دا ملټي سپیس دا اپلیکیشن دی دا خو کلیک کو ای دي زما سره پکې الریډي دا واتساپس وغیره چې دي دا پکې دي صحیح ده اوس کو فرض کو ته چې یاره زه د نو د واتساپ چې دي دا د نه زه ختمول غواړم ټیک ده نو ختمېږي دي خو فرض کو ته چې نه زه په دې کې نور نوې نوې پکې اډ کوم نو دا پلس ته نشان چې دا به تاسو ووایئ صحیح ده اوس فرض کو ته چې یاره زما سره پکې الریډي دوه واتساپ دي چې یاره زه پکې درېیم پکې بل اډ کوم نو دا به ووایئ او بس په دې باندې به کلیک کړي ای دې بل واتساپ پکې راغی که مثال په طور ته چې نه زه پکې درېیم مسنجر بل اډ کوم نو دا مسنجر باندې کلیک کړو او په دې باندې کلیک کړه دا شانتي کو ته فیسبوک وای نو فیسبوکونه به هم نور تاسو ته راځي صحیح ده او ستاسو درې خوښې دوه درې څلور پنځه هر قسم خبل دا چې یاره دا اپلیکیشن تاسو دغه کو لرې خو کو نو په دې مین پیجونو کې چې کوم دي دا اپلیکیشنز چې تاسو ته کوم ځای کې ښیي په هغې کې به تاسو الریډي دا نه ښیي صحیح ده ستا چې کوم یو فیسبوک یا یو واتساپ وي هغه به تا ته ښیي او نور سیواګرې به راته نه ښیي اوس زما سره لکه مثال په طور دا دی ټیک شو نو زما دا واتساپ یو ښیي راته یو راته فیسبوک ښیي که فرض کو دغه شان ستاسو سره اضافي فیسبوکونه یا اضافي واتساپ وغیره نو بالکل تاسو دغه ځای نه به کولاوئ بیا ټیک شو ملګرو که ویډیو مو خوښه شوی وي نو لایک کړئ کمنټ ضرور کړئ او دا ویډیو خپل ملګرو سره زیات نه زیات شیر کړئ که چینل خو نه سبسکرایب کړئ سمیخان ابیشلی ون په یوټیوب کې او په فیسبوک کې تاسو فالو کړئ او سبسکرایب یې کړئ او بیل آیکن دباو کړئ د بلې ویډیو پورې ستاسو نه زه غواړم اجازه ته په لوی الله مو سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو